د ملي احصایې ادارې په لومړي ځل هیواد کې د وګړو د محرومیتونو او څو اړخیزه فقر په تړاو سپړنه کړې ده. په دې اړه د یادې ادارې تازه رپورټ چې د انګلستان اکسفورډ پوهنتون په مرسته جوړ شوی د روغتیا، ښوونې او روزنې او د خلکو د ژوند څرنګوالي برخو کې د افغانانو د بېوزلۍ کچه پکې معلومه شوې او دا ښیي چې په 1995 کال کې د هیواد کابو 3 میلیونه وګړي له څو ډوله لوږې سره مخامخ ول. د راپور له مخې څو اړخیز فقر د هیواد په ښار میشتو وګړو کې 13.1% د کلیوالو سیمو په اوسیدونکو کې 1.1% او په کوچیانو کې 9.8% دی. بادغیس په دې راپور کې هغه ولایت دی چې تر ټولو فقیر او 15% وګړي یې بېوزله دي. د راپور محتویات دغه راز په ډاګه کوي چې د هیواد 2.5% کورنیو کې شپږ کسانو لپاره یو کس دنده کوي او ډوډۍ ګټي. فقر ولې ورځ تر بلې د افغانانو په مرۍ چاړه لا ټینګوي؟ ولې د بېوزلۍ پر وړاندې هغه شعارونه چې د خلکو په دسترخوانونو کې باید بدلون راشي عملي نه شول؟ فقر له جګړې وروسته افغانستان پر کومه خوا بیایي؟ داغه پوښتنې دي چې نن تودو خبرو کې ورته ځواب ولټوو. زما سلام ومنئ، زه سعید شینواری یم او سټوډیو کې راسره مېلمانه دي د کارګرانو د اتحادیې مرستیال غلام رباني بریال، د سوداګرۍ او صنایعو خونې مرستیال یونس محمد او د ولسي جرګې غړی ذکریا ذکریا، همداراز د احصایې مرکزي ادارې ویان روح الله احمدزی هم کوشو نو څو شېبو کې به راسره ملګری شي. ستړي مشي، پخیر راغلئ. تاسو نه کراپل کو محمد صاحب، په تېرو 3 کلونو کې که د فقر خبره کېږي ورسره څنګ کې په افغانستان کې د زیاتې پانګونې د افغانستان د سوداګرۍ د پراختیا ودې خبره هم کېږي، پس په دې 3 کالو کې د فقر وده د څه شي له امله ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل نیکي سلامونه تاسو ته او ستاسو تلویزیون محترم لیدونکو ته وړاندې کوم. تاسو ګورئ په افغانستان کې لومړی عامل چې د فقر سبب کېږي ادامه د جنګ ده. ادامه د جنگ ده، خشکسالی ده په دوا اخیرو کې، او یو خلکو ته د کار زمینه تاسو ګوري په هر وزارت کې چې ګوري په څو بستونه خالي دي، بیا هم چې یو سړی مقرریږي هغه به در اوه خاله وروسته هم تیریږي. نو دا هغه عوامل دي چې افغانستان د فقر خواته لږ بیا، خصوصا جنگ او پرار د سرمایه هم بد امنیت وضعیت چې امنیت نیست هم، نو خلک د سرمایه پرار کېږي او خلکو ته په اصطلاح د بیکاری لعامل کېږي. د بیکاری یو عامل دغه دی چې هغه فقر په وجود راغلی. بل یقینا که خدای دې وکړي چې د موضوع خارج نه یو، هغه دی چې منظم پروګرامونه د افغانستان خلکو ته نه ورکول کېږي. لکه تاسو چې مخکې وویل، یو سړی دی خواري کاږي، تقریبا 15 تنه عیال لري. د دې خواري دا هم منظم د وزارت سیاتمې د خوا څخه هغه پروګرامونه چې باید خلکو ته وکول شي چې څنګه د یو دوی باید خپله وزارت څنګه وکړي، یا څنګه د کنټرول لاولي په فامیلۍ کې چې جوړ نه سي، یو یا دوه اولاد یا درې اولاد دي، د هغه په تعلیم په تربیه کې باید صحیح کوشش وسي. زه فکر کوم چې دا هغه عوامل دي چې افغانستان یې د فقر خواته بیایي. تقریبا زراعت که تاسو ته راواخلو، زراعت هم هغه هم د خوشحالۍ له کبله د افغانستان زراعت په کلو کې د مابندې تل دي له هم چې سږ کال به باران سوي، آینده کال ته امید شته. زموږ د صادراتو په کې ورځ په ورځ بهبود راځي. یعنې سږ کال د افغانستان صادرات 28 میلیونه ډالره وه، شاید دا صادرات کال ته 1 میلیارد ډالر وسي. ولې دا چې د کلو خلک راځي په ښارو کې تراکم کوي او د هغو څخه خپل یو کور پرېږدي، ځای پرېږدي. زه فکر کوم چې دا مشکلات تاسو بادغیس یاد کړئ، وړ تاسو برای ماښام تاسو تقریبا که تلویزیون لیدلی، سیلابونه راغلي دي، خلک د اسمان لاندې شپې تېروي. نو دا خو سبا چې د هغه پټۍ تللی دي، په دې کې خامخا هغه مشکلات رامنځته کېږي. بل یو صنعت او سوداګري او پانګونه ولې ممت ثابته نه شوه د فقر په له منځه وړلو کې؟ آیا دغه سیستم هم داسې غیر ثابت و د سوداګرۍ او د صادراتو، چې نن سوداګري زیاته ده سبا کمه ده، نن پانګونه زیاته ده سبا کمه ده، فرار دی دا دی هغه دي؟ واقعه زه تاسو کوم که امنیت وای او د خلکو د خپل خوندیتوب، بعضې سرمایه ګذاران خارجي و داخلي سرمایه ګذاران د خوندیتوب احساس کولی، شاید سرمایه ګذاري در دغه ډېره سوی. اوس هم د افغانستان که تاسو د افغانستان هر صنعتي کار پارک وګورئ، په زرو کسان کار پکې کوي. هغه څه چې مثلا د سقوط په کندهار کې، مثلا د نساجي غټه فابریکه د سقوط سره موجوده. دلته که حاصل کې اتکو هغه دولتي فابریکې چې د سقوط سره ولې خصوصي سکتور یو ډېر فعال رول لوبولی، سکتور یا صنعت سوداګري او پانګونې یو څه اوګه ورکړي ده. که دا نه وای فقر به تر دې هم زیات وای، که چیرې دا نه وای فقر به تر دې هم زیات وای. یو مشکل تاسو ګورئ، د افغانستان 50% بودیجه په جنگ مصرفیږي. په جنگ مصرفیږي، یعنی څه وخت بودیجه په جنگ مصرفیږي، هلته تعلیم او تربیت ته توجه نه کیږي. زه تقریبا د کندهار یم، رئیس د شمالي حاجي صاحب هم د کندهار. که تاسو وګورئ،
په کومو ولسوالیو کې دونه فعال مکتبونه شته که موږ څلوېښت کاله دمخه د افغانستان د معارف په وضعیت وګورو هغوس وګورو په کومو ولسوالیو کې دومره یو ښه مکتب شته. تقریبا موږ د کندهار تقریبا داسې ولسوالۍ نشته چې هغو تقریبا په تیرو څلوېښتو کالو کې په قدر نه درلودی. هل هغه تاسې د جلال آباد د شینواره د ولسوالۍ هلته یعنی د یو مکتب کم یو معیاري مکتب په یوه ولسوالۍ کې هلته ستا د جنګ لامل دی د اوس که خلک سره نو زه د ټول شان سره د فقر په زیاتو ګراف لوړولو باندې اثر کړی دی. لا هم حکومت په تیرو څلورو کالو کې خپل کوششونه کړي دي د افغانستان پر مخ باندې شمالي دروازې خلاصې شوي دي. هغه یو شی چې د افغانستان په خلکو کې وجود دی هغه د بې اتفاقۍ لامل په دې زه بولمه چې یو ورور د د طالب په خوا کې دی بل ورور د حکومت په خوا کې دی. تر هغه وخته چې په افغانستان کې صلح رانشي او پایدار اقتصادي نظام په څه وخت کې تطبیقیږي چې امنیت وي او صلح د فقر ګراف ټیټ نشي راځي د فقر ګراف تاسو راځم اتلس کاله تیر شو په افغانستان کې او لا هم په افغانستان کې اقتصادي فقر بیله مسله ده، حتی جنسي فقر بیله مسله ده، حتی د زده کړو فقر بیله مسله ده، د روغتیایي خدمتونو ته د اسانتیاو نه لرلو دا مسله بیله ده. ولې په دې اتلسو کالونو کې ستاسو په اند باندې دومره لوی مسایل دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شنوري صاحب، تاسو ته مومن صاحب بریال اوریدونکو ته سلامونه. ګوري، فقر که سړی تعریف وکړي اجتماعي وضعیت دی، یعنی فقر بین المللی یا جهانی یا نړیوال معزل دی چې ډېر دنیاوال دغه سره لاس و گریوان دی او مختلف عوامل لري. زموږ ستاسو په هغه باندې وضعیت باندې جنگ مهمترین عامل د فقر دی، چې د جنگ څه تاثیرات لري په اقتصاد باندې. تولیدات تقلیل پیدا کوي، کمیږي، سیاسی وضعیت بحران خواته زی، خلک پانګه چونی نکوي، اعتماد نکوي، سرمایه تښتي او د ژوندانه کیفیت خرابیږي ورځ تر بلې نه، ځکه چې کنترول نشته، خودسریګانې پیدا کیږي، دغه ذاتن د فقر لامل ګرځي. کله چې د ژوندانه کیفیت خراب شي، هوا خراب شي، اوبه خراب شي، خلک مریضان کیږي، د دوی پیسې په دوا باندې ځي، د فقر لامل ګرځي. دیر عوامل شته دی چې موږ فقر سره لاس په گریوان یو. کسه هم که دنیا سره پرتله کو د افغانستان وضعیت دونه بد نه ده. تقریبا 50% نفوس د دنیا په اوسنی حالت کې د ورځې 2.15 دلار ګټي یا کمتر دغه نه. د افغانستان وضعیت اوس که دومره خراب نه وي، کم دا اوس نړیوالې مرستې په افغانستان باندې ودرېږي، بیرته کیدای شي ویل کیږي چې نویو کلونو نه شاته سړی وګوره. کله چې امکانات مملکت راځي، هغه امکانات کیدای شي چې مساعدتونه اوسي یا امکان لري چې موږ تاسې زیرمې لرو، ګاز لرو، طلا لرو، یورانیم لرو، کوبالت لرو، هر شی لرو، دغه خرڅوو پیسې راځي. دغه پیسې چې راځي په اقتصاد کې ثابت سکتور نه ده، دغه ته آنی سکتور یا خدماتي سکتور وایي. باید د سره په جوخت بنیادی سکتور باندې توجه شوی وای، یعنی د افغانستان صنایو باندې توجه شوی وای، د افغانستان د انرژي منابعو باندې توجه شوی وای. که زمونږ اقتصاد په زراعت باندې تللی پاتې شي او زراعت سنتي پاتې شي، هغه ابزار هغه اشیا سره تولید کوو چې اوس دنیا سره رقابت نشي کوی، دی په خپله فقر راولي. باید چې زمونږ زراعت یو څه سنتي شي چې دغه سنتي زراعت دنیا سره رقابت وکړي. موږ په یو جرب ځمکه کې یو خروار غنم حاصلات لرو، تولیدات لرو، باید چې د درې خروار 15 خروارو ته ورسیږي. هغه وخت موږ کوی شو چې د فقر نه ځان وباسو. هغه وخت چې پیسې راغلي، صرفا اقتصاد خدمات او سرویس په سکتور کې وده پیدا کړه، ځوانان ترجمانان شو، خلک په ترانسپورت کې مشغول شو، هوټلداری شروع شو، رستورانونه پرانیستل شو. اما اصلی اقتصاد بنیادی بنسټیز اقتصاد هغه د اقتصاد ستنې هوایي ودرېدي مطلقا هوایي بې پای دته په اقتصادي اصطلاح ورته داچ دیزیز وایي، یعنی هالندي مرض. دغه اصطلاح هغه وخت په اقتصاد کې شامل شو چې هالند په هالند کې د ګاز یا د نفت نه د ګاز تجارت شروع شو، خلک انعنوي اقتصادي دوی زراعتي اقتصاد و، د ګلان و کرل و
د شودو د خیدا کو دغه شان هغه راغله د غازو په غازي خرڅ کړ پیسې مصرف کړ ورسره چې د غاز مارکیټ په اروپا کې خراب شو د دې وضعیت اقتصادي وضعیت یو وره راوغورځید سفر شو دته داچ ډیزیز وای افغانستان کې پیسې راغله ته ټول په جبو کې پیسې وې اما هیڅوک فکر ونه کړ چې باید افغانستان انډستریالایز شي هم اقتصادي صنعتي شي زراعتي صنعتي شي او هم صنعت ذاتاً د زراعت محمد وګرځي نور تولیدات په افغانستان کې شروع شي فابریکه باید پرانستل شي انرژي منابع مثلا د اوبو د انرژي منابع رینوبل انرژي فوسل انرژي او بل رنگ رنگ انرژيګان باید په افغانستان کې پیدا شوي وای تر اوسه تر هغه وخت پورې چې زموږ ستاسو بنیادی اقتصاد په خپل پخو باندې درې دلای وای دا غلط ناراضي او زموږ ستاسو اقتصاد بحراني وو بیا موږ تاسو کې دنیا سره پرتله کو بیا د افغانستان اقتصادي وضعیت بد نه ده ځکه چې جرمی سرمایه جرمی اقتصاد په کورجوله ولي کې لګیا دی او په شکل سره پیسې په افغانستان کې مصرف کیږي خلکو لپاره کار ایجاد دی که دغه شی نه وای فقر شل کرته ډیر خلکو باندې فشار اچولی ډیر من تاسو ته راځو بریال صاحب یو بس بل دی وایي چې بیروزګاري د جنگ مور ده کله وایي چې د فقر مور هم ده کله بیا ویل کیږي چې نه جنگ د بیکارۍ او د فقر مور ده تاسې خپله ګورئ درته معلومات کیږي چې بیروزګاري څومره په افغانستان کې هم د جګړې د زیاتېدو سبب شوې ده خو بیا بله مسله ده هم خو معلومه خبره ده چې بیروزګاري فقر به مور سره وي تا سره داسې یو ګراف شته دی داسې موارد درسره شته دی چې یا داسې ارقام درسره شته دی چې په افغانستان کې بیروزګاري هم د اقتصادي ودې په دغه کې ډیره زیاته موثره ثابته شوې ده په دې کې چې کم ټیټه راشي تر هر څه د مخه تاسو د میز درنو میلمنو او ستاسو لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم او غواړم چې زما نوم تسخیصي غلام علي بریال خبره دا ده چې د اتلسو کالو په جریان کې په افغانستان کې د بیکاری کچه لوړه ولاړه کښته رانغله دی خپل ځان ته علتونه درلود په څو اولو کلونو کې کله چې په افغانستان کې جنگ نه و او یو څه وجود درلودله زموږ ګرانو سرمایه ګزارانو په افغانستان کې سرمایه ګزاري ته شروع وکړه او بالاخره دیقان زراعت ته متوجه سو او یو څه په وطن کې وچ خلک په کار باندې اخته و جنگ دوغنه نه و ولی په کرار کرار سره چې د افغانستان دولت اساسي موضوعاتو ته توجه ونه کړله او اساسي زیرمو ته یې هیڅ نه وه استراتیژي چې هغه قابل د دې وګرځي چې زموږ په وطن کې انکشاف راسي وطن جوړ سي بالاخره انسانان خوشبخته سي د دې دپاره هیڅ نه و فکر ونه کوي بدبختانه چې فساد په ټول رقم باندې حاکم سو او وایه نه کولی سو چې اساسي زیرمو ته زه ولې دا دلیل وایم افغانستان په طبیعي لحاظ د ډیرو ښو منابعو درلودونکی دی لکه معدنونه اوبه پریمانه اوبه او همدارنګه په افغانستان کې موږ ته یو څه راپاته او فابریکاتو وجود درلودی او نورو سرمایدارانو وطن پرست سرمایدارانو په افغانستان کې سرمایه ګزاري وکړله په خواشینۍ سره چې د هغوی امنیت ته توجه ونه شول د دوی اساسي ضرورت چې مځکه وه لکه څنګه چې لازمه وه ور نه کړل شول او همدارنګه برق اساسي موضوع ده د برق هم لکه چې وادي سوي وې په هغه کې سم ورته ور نه کړل شول موږ د باندې څه برق راوستی در الی چې خپل په وطن کې مو زیرمې درلودلې د دې دپاره باید بندونه جوړ سوي وای چې عمده او اساسي بندونه په افغانستان کې و پرځند مثال په توګه د کجکی بند د سلما بند او همدارنګه دلته ناغلو اوس په دې تړاو کې د ګردو بندونه خو کار شروع شو باندې
نمونه اخم دا ممکن ډیر دغه سي سړکونه جوړېدو ته دې زیرمو ته هم باید توجه سوی. معدنونه په منظم شکل راایستل سوي وای د فساد خلاص سوي هلته امنیت و، یعنی دا د نن جنګ او د پرون جنګ ډیر فرق سره ولې ویه نه کولی سوله. موږ یعنی د افغانستان د کارګرانو ملي ټولنې څو ځلې دا پیشنهادونه وکړله او همدارنګه مو چې مهمو اساسي مسایل و چې موږ هغوی ته توجه وکړه او د افغانستان د دولت توجه مو ورته راوګرځول. زراعت باید میکانیزه سوی وای، مخکې وکیل صاحب خپلو خبرو کې ډېره ښه اشاره وکړله، او دیکان ته هر څه ورکړه سوي وای، هر څه په څه مفهوم اوبه باید ورکړه سوي وای، تخم ورکړه سوی وای، ماشین ورکړه سوی وای، د دوی حالت لیدل سوی. ته باور وکړه په دې باندې چې کچیرې په کندوز، په هلمند، دا یو څو لنډ مثالونه، په ننګرهار، حتی د افغانستان په هر ولایت کې که زراعت ته توجه سوی وای، نن به په افغانستان کې د فقر کچه ډیره ټیټه وای، بیکاري به وجود نه درلودی او افغانستان به انکشاف کړی وای، تللی به وای دې خواته. موږ کله کله بعضې عجب بانی هم لټوو. طبیعي خبره ده، زه د دې څه انکار نشم کولی چې جنګ په افغانستان کې نشته. ولې جنګ راپیدا شو؟ ولې دې ته توجه ونه سوله؟ ولې دا مهار نه کوي؟ آیا په هغه وختو کې د دې دپاره تدابیر نه نیول کېدله؟ ښه، خیر، اوس خبره دا ده چې په کلو کې 60% فقر، حتی په ښارونو کې که دغې موضوع ته سم وکتل سي، ګورئ د افغانستان محترم رئیس جمهور څو عمر مخکې 45% د فقر کچه په ملي او بین المللي سطح اعلان کړله، او نن چې احصائیه مرکزي دغه ارقام ورکوي 52% په مجموع کې، او ته هغه څخه زیاته بیا چې په کلو کې 60%. ګوره دا مسائل، دا فقر او بیکاري، دا پر ټولو شان باندې اثرات اچي. زما هیڅکله نه هیریږي. آیا دغه ستاسې پر میزو باندې د خیالي مکتبو خبره نه وه طرحه سوې؟ په میلیونونو کوچنیان په شاکه کارونو باندې دا اوس هم نه دي اخته د افغانستان په ټولو ولایاتو کې. و دې ته چا توجه وکړله چې ویه نه کړل؟ حتی دا اوس زه تاته وایم د کتاب کلت دا یو واقعیت دی، او په دې باندې څوک باید خفه نه سي چې ولې موږ انتقادیږو، ولې دولت انتقادوو. انتقاد د دې مفهوم لري، د اصلاح والي، نور کوم بدي او دښمني څوک د چا سره نه لري. ولې کتابونه نسته؟ ته باور په وکړه چې د افغانستان ټولو مکاتبو ته ولاړ سه. حتی زه دقیق ارقام لرم، کله کله پر څلورو کسانو باندې یو د پښتو کتاب د میز پر سر باندې څلور شاګردان تیښول کیږي. زه شخصا او د افغانستان د کارګرانو ملي ټولنه په دې عقیده ده، کچیرې صنعت او زراعت تقویه سوی وای، ملي سرمایداران حمایه سوي وای، قرض ورکړه سوی وای، بالاخره برق ورته دغه څه وایم ځکې ورکړه سوي وای، او د دوی امنیت ساتل سوی وای. زما عقیده دا ده چې نن به دغه څه بیکاري او بېوزلي به راټیټه سوی وای. ځواب خو مې لنډ راکړه چې څومره کسان تاسو سره راجستر دي چې بیکاره دي؟ ګوره، موږ یو لوی عمده مشکل په افغانستان کې دا لرو چې دقیقه احصائیه واقعیت دا دی چې دې ویل موږ کله کله چې دا اوس حکومت یې اعلانوي، کله وایي 2 میلیونه، کله وایي 4 میلیونه. ولې زه شخصا په دې عقیده یم چې تر 6 میلیونه بیکاره. ولې دلایل مې چې شي دي چې دا حکومت واوري سبا ونه وایي چې د کارګرانو ملي ټولنې ارقام لوړ وشول. ته دغه یوې خبرې ته داسې فکر وکه او قضاوت دې د افغانستان خلک وکړي. په دغه اوسني حالت کې منفي تر باران، تر سیلاب، د دغو جنګ، آیا داسې کلی پاتې دی چې د یوه ځای څخه بل ځای ته مهاجرت یې نه یې کړی؟ دا نو ولې هیریږي چې په سلوونو کسان په اوبو کې غرق سوله؟ دا خبرې باید د دوی په یاد وي او په مغزو کې وي. نو خبره دا ده چې
دوی و نکوالای سو او یقینا و نکوالای سو مومن سیب دلته اشاره وشو چې کدا شه مهار شوی یا زراعت میکانیزه شوی یا مثلا بیروزګاری مهار شوی خو وضعیت په یو څه کنټرول نن مده حالت نه یو بل خبره کیږي چې خصوصي سکتور که مهار شوی و دام یو داسې و چې په دې اتل سکالو کې په ځای دي چې خدمتو کې خلکو نیوی نه وڅخله مثلا مخابراتي شبکه د خدمت په هغه کیفیت نه دی لکه څومره چې د خلکو نه بیرته پیسې اخلي یا همداسې نور تولیداتی دغه چې دي فابریکې دي هغه هم داسې کوي فکر کوي یو ضرورت و چې په یو میکانیزم باندې یو مدیریت شوي سیستم ډول باندې خصوصي سکتور په افغانستان کې مهار کړی شوی تر څو نن د فقر کچه چې تاسو ویل چې که دا نه وی هم اوس به لوړه وی کیدای شي ډېره مرستندویه ثابته شوی د فقر کچه په راټیټولو کې تاسو ته بهتره معلومه ده چې مخکې بریال صاحب محترم وفرمیل چې هغه وطن پرست ملي سرمایه ګزارانو چې دلته سرمایه ګذاري وکړله مشکلات واقعا دا د حقیقت سره ګرنه پیژي چې دغه چې امنیت ونه کړ سوله په تېرو اتلسو کالو کې یا لس کاله د مخه یا څوارلس کاله د مخه ولاړه دلته نور خلک داسې راپورته سوله چې ستا داسې خلک چې دولت ته ټکس هم نه ورکوي مالیه هم نه ورکوي په اول سر کې هم کښېني او هغه څه وایي چې اوله خبر په دې مملکت کې کوي دا د دې څه څوک سترګې نشي پټولی لکه پته ورته مثال مثلا یو څوک په دولتي اداراتو کې یو څوک قرارداد کوي په قرارداد کې به یو څه مشکل وي یا به لږ به ټیټو پورته خامخا په قرارداد کې راځي په سوله کې هغه په مندیخانه کې اچول کېږي بل څوک په فصل هاو جری به غونډیانې یا چرطرپ کابل کې تاسو ګورئ هلته خرڅې پر خلکو باندې د کورونو خرڅې هغه هیڅ چا درته اوسه پرې د لاس ونیوي چې هلکه ته را تېر سه یو سړی چې په قرارداد کې مثلا مشکل راسي یا شی راسي هغه په بندیخانه کې شنل کېږي دا لامل بل خصوصي سکتور زه فکر کوم چې هغه بهترینه قرباني او ډېره قرباني چې هغه سکتور خصوصي ورکړې ده تاسو په دغه خپله احصایه وګورئ موږ د اختتاب د مشکلاتو سره مخامخ یو تېر کال زموږ یو ډېر د کابل دوه تقریر د حتی منو مدیر غړي د انجینر حریف ظریف سوی جناب بریال صاحب دوستان ټول خبر دي په رڼا ورځ په قلعه پت الله کې وژل کېږي تر دا اوسه یې درک نه معلومېږي آیا دا قرباني ده که نه ده نور حاصل کې اس خلک د اختتاب ته د مشکلات سره مخ تاسې څومره د مخه د سرپانو د محترم سرپانو د اتحادیه د سرپان په افغانستان کې هغه یو کنیکټینګ په اصطلاح اتحادیه ده یا هغه خدمت ګزاره قشر دی چې د افغانستان ټول خلک یې یعنې هغه کارونه چې بانکونه لنکوي یا چې بانکونه یې په ورځو ورځو درکوي یو سره په یوه دقیقه کېږي چې د افغانستان دپاره دی ده بل مخکې تاسو وګورئ تاسو د افغانستان په معدنو باندې دا اوس لکه د مخ چې اشاره ورته وسوله په غیر قانوني توګه استخراجېږي د سنگ مرمر کان چیرې ځي پر چا باندې خرڅول کېږي او تر دا اوسه پورې په هغه قراردادونه چې خلکو چې په افریقا هم درلودلې کېپاني ټوله قراردادونه داسې په یو معلق خصوصي سکتور تیار دی چې په یو جغ باندې حکومت سره سرویس حکومت کې دا ظرفیت نشته زر ځم دېته اوس مثلا ټوله د معدنونو قراردادونه چې دي هغه څوک چې د ډبرو قراردادونه چې د مشکلات سره مخامخ دي قراردادونه یې تجدیدېږي نه خورته وایي زه په یو ولایت کې مثلا د ګچو کان شته هلته د یو کال لپاره د ګچو قرارداد قطع شوی دی او هلته خارجي ګچ راځي نه په دا یو کال کې دې ته پیدا شو چې یو څوک راسي چې دغه ګچو سره قرارداد کې چې دلته په افریقا کښې جوړته وایي چې دلته په افریقا کښې د ګچو ده مهرباني وکړه دلته جوړ بل یو شی چې ډېر مهم دی په افغانستان کې دا د بعض خلک چې ولاړه پرارې وکړي د افغانستان د خلکو سرمایه ته تمرکز ورنه کړل تمرکز په دې معنی یوه پروژه چې مثلا 200 میلیونه ډالر قیمت لري یا په اصطلاح دوه میلیارده یا 15 میلیارده افغانۍ قیمت لري دا د یو تاجر په واسه نه وپره چې دلته په افغانستان کې دې ته د شیرنګ کمپنۍ بانکونه تقریبا تاسو وګورئ یو بانک زه توکم پښتني تجارتي بانک حساب که نور بانکونه دولتي بانکونه خصوصي بانکونه تیار چې د دې سروې کې حکومت باید منظمې پروژې جوړې کړې وای چې په افغانستان کې زه یو د برق لوی سرمایه ګذاري کوم د دې قیمت دی 50 میلیونه دا یې شیرنګ کړې وای هیا په دې کې 10000 کسو هم سرمایه ګذاري کول تا ته مخصل یو نفر ته 2000 ډالره په کور کې پراته دي آیا که دی دا اطمینان ولري چې زه دا کولی سم چې په یو سرمایه ګذاري کې زه واچوم دی دا ورکوي بانک ته چې ماته په کال کې د دې څخه ګټه هم راځي بل سړی لس شیر رانیسي بل سړی شل سي دا کولی سي چې د افغانستان په اقتصاد کې پیاوړتیا راولي بیکاري د منځه یوسي څه وخت چې بیکاري د منځه ولاړله موږ کولی سو چې فقر د منځه یوسي حکومت په وړاندې پرته د خصوصي سکتور حکومت نه راځي چې هغه استفاده کړي حقیقت به سړی سره ووایي چې حکومت کوششونه جوړ کړي
خوراکی دغه اوس دغه څو شان چیز درته وایم دا اوس تقریبا افغانستان په خوراکي موادو کې لکه د چرګ غوښه یعنی دا یو د یو مملکت لپاره بیخي ظلم و چې تقریبا د چرګ غوښه د 150 میلیون ډالر د چرګ غوښه خلول اوس لله الحمد په افغانستان کې پاپریکې جوړې شوې په د څلور کال کې پر مخ ځي د سیخ په باره کې یا د اهن ګډر په باره کې ډېرې غټې پاپریکې تاسو شاهد یاست چې افتتاح سولې او د حکومت پوره حمایت ورسره دی که چیرې د حکومت حمایت وایي چې ډمپنګ سیاست را باندې روان دی زمونږ داسې دروازې تړلې هغه جلا خبره ده د ډمپنګ سیاست ته دا چې حکومت حمایت کوي د پاپریکو څخه د پاپریکادار څخه حمایت کوي د تاجر څخه حمایت کوي دا بیل خبره ده موږ هم وایي موږ دغه پاپریکو د تشویق لپاره بیا هم څه شانسته چې د دې لپاره برق باید تر نورو ارزانه ورکول شي د دې توکي که پر ستاندر برابر وي ستاندر دي ورته یعنی دغه پاپریکې د ستاندر پاپریکې د دې تو کې مش خپل هم په غوړ د لاتماب جمهور رئیس د دې تو کې باید د افغانستان په ساختمان کې د افغانستان دولتي ادارې باید د دې تو کې کار کوي چې دا اوس دغه دغه یو بل شکایت هم کوي چې د باندې خوانه ډمپینګ سیاست موږ وژنې او په کور د نه ده چې ټولې ادارې چې دي تدارکاتو کې یا چې پاس کوي بیا نو خارجي وسپنه د افغانستان نه او هغه تیری نو دا د زموږ هغه غوښتنې دي چې غواړو چې موږ لومړی باید موږ بیکاري د منځ یوسو څه وخت چې بیکاري د منځه ولاړله پکر پکر په خپل د ځکه چې یو خبر باندې ماکس وکړو چې وایي چې خصوصي سکتور وینه وسکله په ځای دې چې خدمت وکړي یا کاري مواقع رامنځته کړي یا مثلا هغه توقع چې ورنه کیږي د افغانستان د اقتصاد په وده کې د خلکو د ژوند په بدلون کې هغه ونه کړ فکر کوي موافق قصدې ورسره ګوره مخکې ما ویل چې سرمایه‌ګذاري په افغانستان کې په غلط سکتور باندې متمرکز شو مثلا خدماتی سرمایه گذاری و مثلا عریبا را منسته شو اتصالات را منسته شو رنگ رنگ خدمات مخابراتی خدمات را منسته شو تولیدی پروژه تقریبا یا غبانی توجه نده شوه یا امکانات نه و انرژی منابع موجود نه و چه خلق صنایو که سرمایه گذاری یا پانگه اچوانه کرده وای په دا غواجه باندې دوی دونه معصر نقش نه درلودي تر اوسه پورې یعنی تاسو وایئ چې خصوصي تور سره د بنیادی مسایلو باندې د پنګونې فکر نه و په افغانستان کې سرسری پیسې ټولول په سر حکومت دوی ته خه توجه نه کوله یعنی د سرمایه گذاری لپاره انرژي په کار دی انرژي په افغانستان کې ګران دی اکوم تولیدات خصوصي سکتور په افغانستان کې کوي بیا رقابت نشي کوي او د بل خوان از اساس اقتصاد رقابت آزاد دی صحیح آزاد مارکت دی په دغه تعریف که حتی موږ نشو کولی چې د خارج نه توکې یا تولیدات را نیشه افغانستان ته ځکه چې زمون کیفیت بد پاتې کیږي که دلته رقیب موجودیت رو نه لري زمون تولیدات ډېر ناقص تولیدات وسیله که د روس و چین تولیدات د کمونیزم په دوره کې ځکه چې د هغوی اقتصاد بارتری اقتصاد و دنیا سره رقابت نه کول د دوی تولیدات کیفیت لحاظه ډېر ضعیف کیفیت درلودي صرفا د دوی نظامي تولیدات ښه و ځکه چې امریکې سره دوی رقابت کول اما په صنعتي تولیداتو که د دوی رقیبان نه و په دنیا کې د دوی بازار تړل شوی بازار یا بسته بازار و په دغه وجه باندې اقتصاد وده ونه کړه که موږ هم دغه سیاست لرو چې زموږ تولیدات باید په هر کیفیت و کمیت سره چې موږ ومنو دا دا معنی لري چې خپل اقتصاد سره خپل صنعت سره جفا کوو رقابت په نظر کې نیسو هم پاکستان سره هم چین سره هم ایران سره تر څو چې زموږ کیفیت ښه شي په واقعي توګه تولیدات زموږ کیفیت ولري هم د افغانستان د خلکو لپاره مفید اوسي هم دنیا سره کیدای شي چې موږ خپل محصولات خارج ته ولیږو مثلا زموږ ستاسې د میوجات و تولیدات لکه همدا اوس مڼې پاکستان ته نه پرېښودل کېږي وایي چې معیار یې برابر نه دی هو دغه شیان باید ښه شي یا مثلا جوس د منو جوس یا د انګور یا د زردالو هر شی موږ باید دغه فابریکې جوړه کړو او دغه تولیدات باید ځان ته کیفیت ولري چې دنیاوالو سره رقابت وکړي چې حتی دنیا رقم شي چې زموږ تولیدات واخلي رقابت نه باید چې موږ هغه ونه کړو ښه دینه باید صرف نظر وکړو یا دا باید شرط ونه وکړو خبره رقابت زموږ کیفیت ښه کوي زموږ تولیدات ښه کوي او زموږ صنعت لپاره مفید دی او فکر کوئ دا تر اوسه پورې نه تر اوسه پورې زموږ تولیدات ډېر محدود تولیدات دی چا سره رقابت نشو کوی موږ تاسې اوس مثلا د اوسپنه فابریکه شروع شد تو هفته مخ که دا نور شان کوکولا تولید شته دی مثلا د
نوشابه او ځنې جوس او دغه شان تولیدات شروع شوی دي خدای باید چې متاسې د پاستور تایسوی د آش او دغه شان فابریکه باید جوړ شي ځکه چې موږ مصارف افغانستان کې لرو دغه کیفیت سره باید سرمایه‌گذاران په دغه ساعتو کې سرمایه‌گذاری وکړي اوس او بل خبره خصوصي سکتور کې کم شي تولیدي باید فکر پدې وکړي چې دا بیرته په افغانستان کې نور ځي کې نه په افغانستان کې خو باید مصرف شي باید رقیب سره باید رقابت وکړي په افغانستان کې دغه بازار وایي تولیدات سره باید توان ولري چې رقابت وکړي یعنی پرته له کیفیت نه تولید او دا دوی خپل غختلی شي او بیا بیرته د بیروزګاری یا د فقر په دغه باندې کله چې دوی بازار وو پیدا کړ خارجان دي تولیدات وکړي خامخا دي توسعه پیدا کړي کاری جدي او مو غواړي چې دایمي کار ایجاد کونه موقتی کار او د بل خوانه ځنې آنی اقدامات په کار دي چې حکومت هم ځنې مساعدتونه خلکو سره وکړي ما په پارلمان کې تقریبا دې میاشتې مخ کې چغه وهلی ویل مالی د مظلوم خلک چې مونږ لرو غریبانان چې دي تقریبا اتلس میلیونه د افغانستان خلک فاميلي اتلس فاميلي د فقر لاندې ژوند کوي دوی ته باید پر میاشت کې 500 ډالر باید مرسته واستول شي دولت له خوانه لکه چې ایران در سید چې مونږ پیسې نه لرو که امریکایان خپل اتلس عسكر کم کی په کال کې 1.8 میلیارد ډالر افغانستان ته پاتې کیږي او دغه بیوزل فاميلي چې پول ته ضرورت لري په میاشت باندې 500 ډالر هر میاشت 150 میلیون ډالر کېدای شي چې دوی ته دغه امکان پیدا کړي لاره نه لري دغه امکان پیدا کړي چې دوی الکان یا دوی لونه چې مکتب ته ځي حداقل د سهار چای او ډوډۍ ولري چې انرژي سره لاړ شي هلته زده کړه وکړي او په آینده کې مونږ کیفیت ولرو د تحصیلات که دغه کار ونهشي د غریب کسان چې مکتب ته ځي هلته زده کړه نشي کولی ځکه چې هغوی انرژي نه لري دغه انرژي لپاره باید جدي اقدام وشي 500 ډالر هر کوم فامیلي چې د فقر لاندې ژوند کوي ما په خپله دغه وزیر صاحب چې اوس د سایې رئیس دی دغه سره خبرې وکړې دوه ورځې ټول آمار او احصایه را تور کړه چې څومره کسان د فقر لاندې ژوند کوي او 500 ډالر د دوی ژوند ته ډېر بدلونونه راولي په دغه باندې باید حکومت آنی اقدام وکړي هم د یونما له خوانه امریکې له خوانه ملل متحد اتحادیه اروپا حتی هند امکان لري چې دوه کاله دغه امکانات موږ ته مساعد کړي روس کوي چین کوي چې دغه بېوزله کورنۍ ته سمدستي مرستې واستول شي تر څو چې د دوی د ژوندانه ستاندرد جوړ شي په ژوند کې د ستاندرد ژوند شی دی تعریف شی دی کور دی دوده دی او پوشاک دا بیچارگان دغه شان باید پیدا کړي چې خپل زوی مکتب ته ولیږي خپل لور مکتب ته ولیږي دغه اقدام جدي باید حکومت په نظر کې ونیسي لار منبی نه چې ممکن دی 500 ډالر د ویلفیر ورته وایي یا اجتماعي مساعدت ورته وایي دا به وزن کورنۍ ته فاميلي ته ارام یاش باید چې واسه یو بل خبره کیږي د پاکستان کې صدر اعظم په خپل خلکو باندې غوږ وکړ چې غواړي چې فقر سره مبارزه وکړي چرګان کور کې وساتي خلکو ور باندې وخندل زما مسله پښتنه په دې کې و چې یو حکومت په ځینو ځایونو کې مساعدتونه باندې مکلف دی یو په خپل فرد چې په خپل د اقتصاد د جوړولو فکر وکړي یا ځان ته د کار پیدا کولو یا مثلا د روزي د ګټلو دا فکر ولې په افغانستان کې په دې تور تیراتو لسکرونو کې یا ود ونه کړی یا چې دا فکر وکړه د ماته سره مخ شو زما مطلب دا دی چې په شخصي په خپل هنر یا استعداد باندې په خوت للو دغه بالکل صحیح خبره ده زه فکر کوم چې په افغانستان کې د اساسي قانون څخه شروع بیا تر اخیری مقرری پوري دا څه چې جوړ شوی و ډیر شو ولید د دې د تعقوک او تطبیق د پاره د دولت مکلفیت چې دا باید عملی کړی وای پر خلکو باندې اول د خلکو په اګایي باندې ټول شان رسیدلی وای او بل اخره قوانین توزیع او تشریح سوی وای او خلک په دې باندې پوسوی وای او بل اخره ساحه د تطبیق په خصوصي سکتور کې ده که په معرب کې ده که په زراعت کې ده که په صنعت کې ده په دې سکتورو کې بیا کېدلی سول چې اصلاحات او شوالی راغلی وای
زراعت کې ده که په صنعت کې ده په دې سکتورو کې بیا کېدلی شول چې اصلاحات او شوالی راغلی وی. زه یو مثال درکوم، د افغانستان د کار قانون دا اوس د بازنګرۍ خواته تللی، د اصلاحوالي خواته تللی دی، او پر دې باندې دا څو کاله کېږي بحثونه هم کېږي. ولې په ډېرې خواشینۍ سره چې تر دغه لحظې زه ستا سره خبرې کوم، هغه زه نه پوهېږم چې په کومه کوټه کې بندي دی. په هغه قانون کې ګوره د سکتوري خصوصي ټول مسایل واضح قاطع تشریح شوي دي، پر هر څه باندې یې بحثونه شوي دي. اوس نو خبره دا ده که په د مخابراتو په سکتور کې موږ وایو چې پیسې غلا کېږي، ها کېږي، دا کېږي، دا یو ترخه واقعیتونه دي، د دې ته څوک سترګې هم نشي پټولی. دا کار کېږي او کوي یې، ولې د دې دپاره خو کنترول، قانون، اصول، هر څه زموږ په ملک کې وجود لري. نو که په ما کې فساد نه وي چې زه کنترولوونکی یم، نو بالاخره بل څوک هم فساد نشي کولی. موږ په دې باندې خواشین یو چې د افغانستان قوانین د ډیرو انسانانو د خوا څخه تر پښو لاندې کېږي. زه په دغه عقیده یم د افغانستان د پخپله د کار د زمینې برابرول. اوس خبره دا ده که موږ خلکو ته آګاهي ورکړې وای چې اقتصاد څه معنا او څنګه کولی سو او هغه مو تطبیق کړی وای، د مثال په توګه سره د چرګانو پارمونو په کلو محلاتو کې خپل خوندو مندو ته رسولی وای او هغه یوازې د بریال د عامه کره نه تلی، دا فساد یې نه کولی، نن به ټولو دا درلودی. یو زراعت چې ما تاته وویل پرځن د پوڅکۍ یې څخه نیولې بیا تر بادرنګ، بینډۍ، بانجان، رومیان، دا کېدلی شي چې په یو ډېر کوچني کورنۍ کې دا تخمونه ورکړل شوي وای او هغه دې ته راتشویق شوی. نو وزارت زراعت بل څه وظیفه لري، آبیاري بل څه وظیفه لري، خو دغه یې وظایف دي. ولې خبره په دې کې ده چې حکومت ونه کولی شوله، حکومت نه هغه وکولی شو، نه دا وکولی شو، دا وکړه، نه ها وکړه، او بالاخره موږ یې اوس په دغسې یو حالت کې واچولو چې پکر هم لوړ ولاړی، بیکاري هم شوله، او یو پر بل اعتماد هم نشو سره کولی. دغه بې اعتمادي ولې راغله؟ موږ خو افغانان ټوله دا وطن زموږ مور ده، موږ ته ګران دی، او د دې دپاره خدمت کوو. زه هېڅکله په خصوصا په صنعت کې د صنعتګرانو ته قطعا دا کلمه پر خوله نسم راوړی چې هلته مشکلات وجود لري. په دې مفهوم چې خدای نکرده هغه دې د خلکو وینې وزبیږي، دا کلمات قطعا نسته. هغه وطن پرسته دي، هغوی زحمت ایستلی دی، ولې د مخابراتو په سکتور کې بیا نه تاییدوم. بالکل دا ول په ترانسپورت په سکتور کې هم ډیر موږ مشکلات لرو. اورور کرایه معلومه ده، د هلمند د تیارې د موټر هم معلومه ده، د ټیکسي ده هم معلومه ده. دا مې یو مثال دی تر بدخشان پورې. ولې څه چې زما زړه غواړي هغه زه کومه، نو خو زما لاسونه دي راوتړي او بالاخره راته وی دي وایي چې ولې دي څلور نیم سوه اخیستي دي. نو قوانینو ته باید موږ احترام ولرو او هغه هم تطبیق پر ځان او پر نور. ګوره د فقر خو که بنیادي طرحو باندې ورته کار شوی اوس به نه وی. فکر کوئ چې څومره ضرورت دی چې کوم زینه را شروع شي په افغانستان کې د فقر د له منځه وړلو مبارزه، یا مثلا دې دپاره د طرحې جوړول ستونزه خو دا نه ده چې اوس یوازې په خصوصي سکتور کې موږ ووایو چې والله هلته اشاره مو شوه چې یوازې وینې هغوی نس کي، کیدای شي نور خلک حکومت هم چې دی د وینو د څښلو زمینه کیدای شي برابره کړې اوسي. په همدې باندې بحث وکړو چې څنګه یو فکر رامنځته کیدای شي د فقر د له منځه وړلو دپاره یا په دې برخه کې مبارزې لپاره. فکر کوم چې دوه شیان چې تاسو ته مخه اشاره ورته وکړه چې په سکتور خصوصي یا وینز بیشي غواړم چې اول پر دغه موضوع باندې یو لږ مکس ونیسم. خبره دا وینز بیخلو خبره خو داسې ده ته ودرېږه که داسې نه وي، همدا اوس افغانستان ته چې کومه دوا راواردېږي هغه کیفیت نه لري، همدا اوس که افغانستان ته کوم موبایل راواردېږي هغه کیفیت نه لري، افغانستان ته غوړي راواردېږي هغه کیفیت نه لري. زه خبر ته راځم دوستانو ډېرو شم زه په دې کې به در سره کنات ولرم که دوا راځي، دوا یو د سټنډر په نامه یا د فارمیسي په نامه یو څه
هغه څوک چې دوا راوړي افغانستان ته چې خصوصي تاجر وي کمپنی وي هغه هیڅکله غلطه دوا نه راوړي. دا یو خبر ته کوم پر سټنډر راوړي تقریبا په میاشتو په دغه فارمیسي کې کال راوړي. یو هغه دوا چې په قاچاق راځي هاي وخت تاسو د سوداګرۍ خونې یو چا ویل چې تاسو قاچاق مخنیوي مکوي، هیڅ حکومت نه دی چې تاسو قاچاق مخنیوي کوي. خورور موټر په هغه ځای کې بل د خصوصي کتور دوه دغه درته وایم چې مشکلات تاسو پروش کال د امید بهار په افریقا ولیدل چې انفجار څنګه ته وسو، پسو کارمندان پسو توانی سوله سش کال په ګمرک کې چې انفجار وسو د حبیب گلزار د کمپنی څو موټران لاره نیو موټران تتل پرو سش کال حتی موږ د یو وړم کال موږ د سر توان درلودې د روشن مخابراتي د سکا کې چې انفجار وسو 50 کسه یا 60 کسه دې ته هم باید ولشته ته داسې وي کې چې خصوصي کورم په دې ملک قرباني ورکی ولې بنیادی کار زه فکر کوم چې په افغانستان کې لوی پروژو ته مخه ونیسي د زیربنا او زیربنا پروژې موږ څنګه کولی شو پالی هغه برق دی درغو چې افغانستان اوس زه تاته وایم په هر ولایت چې سره واخی پهلته 50 پاپریکې 60 پاپریکې په 40 کې دي کار کوي. خو زه تاته ګورم یو پاپریکه چې په چین کې جوړه شوې ده هلته برق هغه ته تقریبا د افغانستان په ډېر کم قیمت ورکوي، محصول نه ځینې غواړي چې صادرات کې ایکسپورټ چې کوي تاته سبسایډ درکوي. نو موږ څنګه کولی شو چې دغه سره موږ چې اول خپل برق په یو د زیربنا زیربنا پروژه ده چې جوړې نه کو خپل برق جوړ نه کو برق ته متوجه نه سو لکه په زراعت کې چې تول تاسو یو ډېر شته اشاره وکړه چې د یو ملک صدراعظم یاد کې چې هغه ویل چې جرګانو واقعت زه تاسو ته وایم چې په کلو کې چې ډیر عمر د مخه چو د کلو د خلکو هغه خود کې پایي چوه هغه دغه د چرګانو د چرګانو هګي و یا د زراعتي مالداري او دا پسونه و چې د پسونه په سبب کال ساتل نو دا نو زه فکر کوم چې په دې کې اړوند سکتوري وزارتونه د افغانستان د خلکو مشکلات باید درک کړي، مشکلات باید یاداش کړي. اړوند هغه اتحادیه چې د خلکو سره نږدې کار کوي د کارګرانو اتحادیه ده، د افغانستان د سوداګرۍ خونه ده، د افغانستان د صنعت اوتاق تجارت دی، د افغانستان د ښځو اوتاق تجارت دی، د افغانستان بین المللي اوتاق تجارت دی. د دې سره باید دی په ډېر باید دې ته یو جامع طرحه جوړ کړي چې موږ څنګه کولی شو په افغانستان کې اول د بیکاري کچه یو زده وایم هغه شی چې موږ ته ډېر مهم دی هغه بیکاري د بیکاري ته ته په کندهار کې د یو مثال چې ما ټولې یو پاپریکا د نساجي پاپریکا په دې کې من درې زره کس کار کوي پنځه ویشت کاله یا دېرش کاله کېږي د دوه اویا کال څخه تر اوسه پورې دا پاپریکا پر مځکه باندې بهتره پرته ده. نه حکومت په خپله جوړي نه خصوصي سکتور ته دا زمینه مرکه هر وزیر چې ولاړ سي د افغانستان یو بل مشکل په دې کې دی شاید زکریا صاحب وریال صاحب په دې کې را سره کنه هر وزیر چې ولاړ سي بل وزیر چې رالی خپل هغه بیا سره شروع کوي بیا د سره شروع کوي بیا یو شته پروپوزل جوړي بیا یو شته کوي. نی حکومت په خپل جوړي نه خصوصي سکتور ته دا زمينه مرکه هر وزیر چې ولاړ سي د افغانستان یو بل مشکل په دې کې دی شاید زکریا صاحب وریال صاحب په دې کې را سره کنه هر وزیر چې ولاړ سي بل وزیر چې رالی خپل هغه بیا سره شروع کوي بیا د سره شروع کوي بیا یو شته پروپوزل جوړي بیا یو شته کې موږ ډېر غټ کړه دونه په دې اوس کې هم چې خصوصي سکتور مشکلات لیدلې دي د لاس اور کړی دي دا هغه مشکل دي نو زه د سپیکر کوم د درغو چې د مرز تشخیص ونسي صحیح ده د مرز تشخیص ونسي دا ونه سر کولی زما ارزو دغه ده چې اول باید موږ تشخیص وکړو چې موږ څنګه کولای شو یو شی چې دی چې زه فکر کوم چې هم دغه د بیکاری د منځ لور اول صلح په افغانستان کې ډیره ضروری ده پایدار صلح چې په افغانستان کې راسي تو هم دا ستې چې موږ باید د مخ ته تشخیص باید وسته تشخیص ورته باید دوا باید ورکړو یو بل خبر ولسمشر ویل چې زه اقتصاد برابر کوم چې جنگ ختم شي به ورسته خپل ولسمشر هم دې خبرې تراغه چې اول جنگ ختم چې اقتصاد به برابر شي کوم یو باید لمړیتوب پوه شي چې هغه مسله حل شي چې تر څو افغانستان ته خلکو ته د فقر نه نجات زمينه برابر شي. ګوره موږ تاسو هیڅکله جنگ صرف نه فزیکی جنگ نه ده، اقتصادي جنگ ده، اجتماعي جنگ ده، عدالتي جنگ ده. هغه وخت موږ کوي شو چې په ټولنه کې سوله ولرو جنگ ونه لرو چې فقر نابود شي واقعا خلکو لپاره کار ایجاد شي اقتصاد وده عمومی تر سو چې موږ سوله تضمین کو او سوله وساتو کله چې فقر وسی بیرته جنگ شروع کیږي ځکه په معنا بو باندې خلک جنگ کوي یا مافیا مداخله کوي هغه وخت دایمي و همیشگی سوله پاتې کیږي په افغانستان کې چې اقتصاد
وده عمومي اقتصاد دير مهم ده حتى د سولن هم اقتصاد مهم ده برات الاقتصاد نم سولن نشو ساتله شاید آنی سول راشی به تل منزلارش یا شاید زغوان شو تصحیح کم ما مخی ویلی دری اطلس میلیون فامیلی دری میلیون فامیلی ده چه اطلس کسی کی بچه پنزوس دلار ار فامیلی تو پمیاش باندی د جامعه جهانی نگفته نوشی یا امریکایان خود اطلس اسکر وی باسی پیسی وارد خودم لن محلی نو نه تر اگه وقت پوری چی دنیا پیش پا افغانستان فکر ده جنگ لامل ده دقم رستی باید محروم کسانو تورکل شی دم که دیشی چی ده اقتصاد دو ده لپار مومد واقع شی یعنی تحصیل یافته و تعلیم یافته خلق که دیشی چی ده تولیدات و کیفیت خیکی او ده اقتصاد لپار زمینه مساعده کی دیرمان دو دقیقه وقت لرو تقریبا درې یو خبره ده کار که ډیر پیدا شي نو څه پې بله ورځ ما یو چانه واورېده چې یو کس دی په اداره کې مدیر عمومي فوټوکاپي دی نو که چاته کار هم پیدا شي او هغلته هغه کار مثمر نه وي معنا څه ده زه وایم چې د کار موندنې په برخه کې حکومت د څه په کار دی حکومت ته په کار ده چې پر اساسي زیرمو باندې د سره کتنه وکړي اغی و زراعت او صنعت توجه کی او بالاخره د اجتماعی عدالت او د قوانینو د تعقق د پاره عملا د لاس پکار سی او خپل درو اجتماعی شریکانو ته چې هغه د کار اساسی پروژې دی یعنی حکومت د افغانستان د صنعتګارانو تجارانو او د افغانستان د کارګرانو ملي ټولنه چې د کار بین المللي سازمان د دوی همکار دی او د دنیا د هغو تجاربو څخه چې پکرې په څونه وخت کې له منځه څخه وړی دی استفاده وکړي او یو ښه قوي استراتیژي جوړه سي او دا وینې په عمل کې پلي کړي نه په شعار کې موږ په شعار کې اول لمبر یو او په عمل کې آخر یو بله خبره راته وکړه چې د کار نه باید د عام وګړي او د حکومت تعریف باید څه وي اصلي تعریف خو دا دی چې کار و اهل کار ته وسپارل سي ولې په خواشینۍ سره چې تر اوسه پورې دغه پروسه لکه څنګه چې لازمه ده و اصلي خاوند ته نه ده سپارل شوې او دا به په ډېر مشکل سپارل کېږي ډېره مننه درې واړو راتګ نه مننه خدای مراوله نن په کار وه چې ما سره د کار او ټولنیزو چارو وزارت نهم څوک وی خو هغوی رانغلل همداراز د اس آی مرکزي ادارې د ویان روح الله احمدزي چوکۍ خالي پاتې شوه وعده یې کړې وه چې را به شي خو رانغې نو تودې خبرې همدومره وي په الله مسپارم